د بار مایک نه کله کور ته کسرین وکي او د ټولو سره د کور خلکو سره خبرې کوي نو صدا شي طریقې سره کوي چې دا جی اسلام علیکم یا وعلیکم سلام سر کوزیا څنګه به خو راښوي پته دې نه لګي نو واس دا جی سو کو مشاور دې برات یو اسلام ورډم ډګ ډګ کیږي بس جاله مکن نو اسلام جراجه سله ګوري مور دې ناست دا اوس خدام به سپیګ می به سری کړی نو واس دا جی سو کو نو زمو خدل تسړه دا سی لکه چته او واسه ونه خبر وانی راړه کیږي صحیح د دوی لاندې مخه بس دې مور څه دې خبره وکه وایده ور خبر یو هلو سلام علیکم جا ولی مور استا خو بیا ډیر بونچر دی ته بچ سوکو بس زړه مې چاوتله ټوله ورځ کارونه شو یو خو مې په تیا کور کې خوشحالي ونه لیده خو چې راواده شو یم بس تس خو مونه دي ته اوس دې ته وګوره دا هلک زړه مه غورځوه مسافر دی دې سپېږ مه باندې دي یو څوک وم ښه سړیه ته خو راپسې منخله نو وی وی دا سو دغه د دوه نه جګړه شو مو نو ولې ته کې چې کوم نه نو وارو بار خطا کړې جګړې مو کوې وړي دا خو د سپو کار دی واس پچا سبا ته ته وایم د سالې را لزلو وچه والد د خزې سره خبره وکه وخت را سره ته ګوري ورکه ولا هلو السلام علیکم نو وعلیکم سلام خو کی منې چې وشنګ نه پورته کوم یو پدې ما څه چل کړ نو بس تاسو چې نه نه کړو خو د مشرانو د مخې سو خبرې کوي چې د سیټ د لاړې شبیا به خبرې وکړو نو سیټ تراله مو سوای نو